بسم الله الرحمن الرحیم. السلام علیکم او وخت مو بخیر. نن شنبه ده روان مریض کال د تل 19 او د 2020 میلادي کال د اکتوبر 19 په سر کې د مهمو خبرونو سره ټکی د دوهې مذاکراتو کې پیچلی بمباست. همه ای موارد ما را در یک جایگاه برتر و گروه طالبان در زیبای منطق در یک موضوع دفاعی قرار. یوه میاشت کې له افغانستانه د امریکایي سرتیرو وتلو ته تابیا مخکې له تعمین د سولې نه فداکار وشي خپل تاثیر ولري. کابل کې د وسلوالو غلو زیاتېدل او په پولیسو د خلکو بې ساري بې باوري. اروپا کې د کرونا وایرس تازه څپه. او د اوسپنې ویلې کولو د څلوېښتو فابریکو بندېدل. دا خبری پروګرام په هممهاله توګه آریانانیوز او ټول نیوزو شبکو کې ګورئ. زه زمریالی عباسین یم. د ولسمشر دوه مرستیال سرور دانش وایي په دوحه کې بین الافغاني مذاکرات له جدي ستونزې او بمبست سره مخامخ شوي. د هغه په وینا طالبان په بې ځایه غوښتنو ټینګار کوي او د قرآن او شریعت پر ځای غواړي له امریکا سره د سولې هوکړه د بین الافغاني مذاکراتو لپاره اساس وګرځوي. سرور دانش طالبان یاغیان او متجاوز به وبلل چې په باور یې تبعیض ته لمن وهي. شاوخوا یو میاشت کیږي چې په دوحه کې د طالبانو او افغان دولت مرکچی پلاوی د تماس ډلې د مذاکراتو لپاره په کړنلارې خبرې کوي خو توافق ته نه دي رسېدلي. د ولسمشر دویم مرستیال سرور دانش وایي چې په دوحه کې بین الافغاني مذاکرات له جدي ستونزو سره مخامخ شوي دي. مذاکره فعلي با اصرار بېجا در مورد بعضی از موضوعات طرزالعمل مذاکره، همه این موارد ما را در یک جایگاه برتر و گروه طالبان را از نگاه منطق در یک موضوع دفاعی قرار داده. دانش وای طالبان اوس د شریعت للارې د واک تر لاسه کولو څخه اوګه خالی کوي. د هغه په باور د مسلمانانو په وړاندې د طالبانو د جهاد ادعا هم مسخرې ته پاتې کیږي. هیئت طالبان امروز اصرار دارند که موافقت نامه بین آمریکا و طالبان مبنا و مرجع همه چیز قرار بگیره، در حالی که از جانب هیئت افغانستان پیشنهاد شده که باید مبنای همه چیز قرآن و سنت و یا شریعت باشه. طالبان امروز برای کسب قدرت از شریعت هم که شعار همیشگی آنها بود شانه خالی میکنه. دانش طالبان یاغی ډله ګڼي چې په وینا یې د قرآن کریم او شریعت سره په مخالفت قربان ته غاړه نږدي. گروه طالبان امروز از این حکم هم سرپیچی میکنه و به تعبیر آیه شریفه یک گروه باغی است و متجاوز بر مسلمانان. گروه طالبان در همه چیز با دید تبعیض می نگرند که هم مخالف صریح آموزه های دینی ماست و هم مخالف ارزش های ملی و وطنداری ما. سرور دانش وایي چې افغان دولت د دینداری لپاره و تر طالبانو غوره او صادق دی او د سولې په خبرو کې د منطق لپاره و پر طالبانو برلاسی دی. په ورته وخت کې دوحه کې د افغانستان د اسلامي جمهوریت او طالبانو د مرکچي پلاوو د تماس ډلو له لسو ورځو راهیسې غونډه نه ده کړې. د مصالحه عالي شورا رئیس وایي دوحه کې د مذاکراتو ور نه دی تړل شوی چې دوی د جګړې د پای ته رسولو لپاره په بدیله لار فکر وکړي. د افغانستان د اسلامي جمهوریت پلاوی وایي طالبان په اوږدو مشورو بوخت دي او دوی یې د کړنلارې په هکله وروستي غبرګون ته په تمه دي. د بهرنیو چارو وزارت هم وایي په نړیواله کچه هڅې روانې دي چې د کړنلارې پر سر رامنځته شوي اختلافات ته حل لار وموندل شي. داسې برېښي چې په قطر کې د بین الافغاني مذاکراتو لپاره د کړنلارې د جوړولو موضوع له پیچلي بندښت سره مخامخ شوې ده. لس ورځې کېږي چې د تماس ډلو هیڅ غونډه نه ده کړې. د پرېکړو لپاره په شرعي منبع د سلا کېدو خبر ورکول کېږي، خو دا چې طالبان ټینګار کوي له امریکا سره د دوی د سولې هوکړې له مخې به بین الافغاني مذاکرات پر مخ وړل کېږي لا هم د اختلاف وړ موضوع ده. ما نمیخوایم بگویم که حال ما کل راه قطع شده. ما میگیم دیگه راهی بر صلح و گفتگو و بر حل صلح‌آمیز وجود نداره.
حکومت چیست و بریم باید به دنبال یک راه دیگه. طالبان هم منی چې لس ورځې کېږي په کړنلاره اختلافونه په خپل ځای دي او په دې برخه کې کوم پرمختګ نه دی شوی. د افغانستان د اسلامي جمهوریت د مرکچي پلاوي غړي وایي چې طالبان په خپلو منځو کې ډیرو مشورو ته اړتیا لري او دوی په تمه دي چې د کړنلارې په هکله د طالبانو وروستی دریځ واوري. جانب مقابل حتما به مشوره های بیشتر نیاز خواهند داشت. منتظر تصمیم نهاییشان هستیم. امیدوار هستیم به زودی روی یک اصول کاری درست و روشن به موافقه برسیم. په همدې وخت کې ځینې په دې باور دي چې د دواړو لوریو د اختلافي ټکو د حل لپاره درېمګړي ته اړتیا لیدل کېږي. د بهرنیو چارو وزارت مسؤلین وایي چې په نړیواله کچه یې هڅې روانې کړي چې د کړنلارې پر سر اختلافونو ته حل لاره وموندل شي. د سطح بین المللي و د سطح هر دو تیم مذاکره مصروف همی هستم که همی موانعی را سر رای نهایی شدن طرز العمل بردارن و وارد مذاکرات اصلی شوند و روی اجنده اصلی مذاکرات صحبت کنند. ځینې په دې باور دي چې د ستونزې د هواري لپاره باید درېمګړی لاس په کار شي. عدم تحرک زمینه را مساعد می سازه بر ازی که کشورهای زی دخل خارجی رای حل خود تحمیل کنند سر افغانستان. په قطر کې د افغانستان د اسلامي جمهوریت او طالبانو د مرکچي پلاویو د تماس ډلو په یوه میاشت کې څو ځله غونډې کړې، خو لس ورځې کېږي چې دا خبرې په ټپه ولاړې دي. حکومت وایي چې د اجندا له مخې په اوربند خبرو ته لاره هواره نه شوه. خو داسې ښکاري چې ډونالډ ټرمپ ته یوازې د خپلو سرتیرو ایستل مهم دي. ډونالډ ټرمپ غواړي د امریکا له ولسمشیزو ټاکنو مخکې له افغانستان خپل ټول سرتیري وباسي. روټرز خبری آژانس ته امریکایي چارواکو ویلي ټرمپ دغه پریکړه عملي کوي، خو اسوسییټډ پریس خبری آژانس ته ځینو امریکایي چارواکو ویلي تر اوسه ټرمپ له افغانستانه د سرتیرو د ایستلو حکم نه دی ورکړی. دلته افغانستان کې د مصالحې عالي شورا رئیس عبدالله عبدالله وایي له افغانستانه د امریکایي سرتیرو وتل په روانو شرایطو اغیزه کوي. د امریکا د ولسمشریزو ټاکنو له رانږدې کېدو سره له افغانستان څخه د دغه هیواد د سرتیرو د وتلو موضوع د هرې ورځې په تېرېدو تودېږي. ټرمپ ویلي چې تر نوي کال پورې به له افغانستان څخه خپل ټول سرتیري ورستانه کړي. رویټرز خبري اژانس ته یو شمېر امریکایي چارواکو د ټرمپ د دغه پریکړې د عملي کولو پخلی کړی دی او ویلي دي چې دا پریکړه به په یوه میاشت کې عملي شي. له بله خوا پنټاګون ویلي چې تر اوسه له افغانستان څخه په بیړه د خپلو سرتیرو د ورستنولو په هکله کومه رسمي سپارښتنه نه ده ورته شوې. د افغانستان د مصالحې عالي شورا رئیس وایي چې که په افغانستان کې د سولې له ټینګښت مخکې امریکایي سرتیري له افغانستان څخه بهر شي په شرایطو به بې اغېزه نه وي. په دې کې شک نشته چې مخکې له وخت نه، مخکې له تامین د سولې نه، که دا کار وشي خپل تاثیر ولري. خو بیا هم اولنی مسؤلیت پر موږ او تاسو باندې ده. د ډونالډ ټرمپ په تیرو ولسمشریزو ټاکنو کې خپلو پلویانو سره ژمنه کړې وه چې خپل ټول سرتیري به له افغانستان څخه وباسي. د نظر خاوندان وایي چې ټرمپ غواړي له یوې خوا خپله ژمنه عملي کړي او له بله خوا د خلکو رایه خپله کړي. ضد و نقیص خبره دا معنا لري چې د ترمپ یوه خبره کمپاینی حالت باندې وه، کوم ستراتیژي نه ده. د امریکا هلته شخص محوره دولت هم نه ده، هلته سیستم کار کوي، نظام کار کوي. په دوحه کې د طالبانو او امریکا د سولې هوکړې له مخې امریکا په افغانستان کې د خپلو سرتیرو شمیر له 2500 څخه 8500 ته راښکته کړ. د امریکا د ملي امنیت سلاکار په وروستیو کې ویلي و چې ښایي 15000 امریکایي سرتیري به په افغانستان کې پاتې وي. نیروی دفاعي و امنیتي افغانستان از لحاظ نفرات ضرورت نداره، فقط تعداد محدودی هم که باشند در قسمت هوایی مشهور بدن کافی است، ولی مهم منابعی هست که تعهد شده از لحاظ سلاح، تجهیزات، پول و غیره و حمایت سیاسی. په امریکا کې سلور اونۍ وروسته ولسمشریزې ټاکنې پیلېږي. امریکا له طالبانو سره ژمنه کړې چې د 2021 کال تر نیمایي پورې به خپل ټول سرتیري له افغانستان څخه وباسي، خو اوس ښکاري چې ټرمپ په دې برخه کې له بیړې کار اخلي. کابل کې ډاډه ګرځېدل را ګرځېدل بیخي سخت شوي. پلازمینه کابل کې وسلوال غله هر ورځ له ګڼو کسانو پیسې اخلي او ځینې کسان په ډزو اتا وژني.
کابل خاریان په پولیسو نیواکه کوي وایي د وسلوالو غلو په نیولو کې پاتې راغلی دي. ویل کېږي اوس زیاتره نوي ځوانان او نجونې په چل او فریب له خلکو پیسې اخلي او که څوک ورسره مقاومت وکړي په ډزو یې وژني. د کورنیو چارو وزارت مسؤولین بیا وایي په څه باندې یوه میاشت کې 800 کسان په وسلوالو غلاو کې د لاس درلودو له امله نیولي دي. دا په داسې حال کې ده چې ویل کېږي د ولسمشر د حکم پر اساس موده وړاندې د کرونا وایرس له امله زرګونه غله لزندانونو خوشې شوي دي. په دې شپو ورځو کې کابل ښاریان له ذهني او فزیکي پلوه هیڅ د ارامتیا احساس نه کوي. وسله وال غله د ښار په هر ځای او هر سیمه کې په لوټ او تالان بوخت دي. ښاریان وایي چې له ماښام وروسته له کورونو د وتلو جرأت نه کوي. له جګړو او چاودنو ورهاخوا په دې وروستیو کې وسله والو غلو د کابل ښاریانو ژوند ورتریخ کړی دی. خلک وایي چې وسله وال غله په سړه سینه د ښار په منځ کې له خلکو پیسې او مالونه غلا کوي او هغه کسان چې له غلو سره مقاومت وکړي غله یې په ډزو وژني. روزانه د حدود 5 نفر 10 نفر از اینمی ساعت ترور میشه. 5 نفر 10 نفر د حساب موبایل از بین میره. تعداد 5 نفر بودن در کوچه سر ما حمله کرد و ما هم که هیچ چیزی در دست خود نداشتم که از خود دفاع کنم و مجبور استاد مانم موبایل ما را همراه یک مقدار پولی که در جیبم بود از پیشم گرفتن. اگر دست یک دوست قطع شوه هیچ وقت کس جرأت به دوزی نمیکنه. اما بدبختانه تر یک شرایط آمده که حوزه ها کلش خرید و فروش میشد. خاریان وای چې وسلوال غله د موټر موټرسایکل په وسیله چې وسلې هم ورسره وي له خلکو پیسې اخلي. په دې وروستیو کې حرفوي نجونې هم د وسلوالو غلو سره یوځای شوي دي. د زاست طبقې بزرگسال هم است، جوان هم است، دختر خانم هم است، حتی خانم ها است که چادری میپوشن، از زیر چادری تفنگچه را میکشن، مگه چیزی که دارن بکش از جیبت. حتی شده که دختر خانم ها موترهای تکسی اونا را ورخنان یا موترهای دگر را بردن. د کورنیو چارو وزارت مسؤولین وایي چې په تیرو شپږو میاشتو کې 800 غله نیولې دي. د کورنیو چارو وزارت د معلوماتو له مخې زیاتره نیول شوي کسان نوي ځوانان او زلمیان دي. مادهی راستا کار میکنن تا ای داکتر صاحب هر چه زودتر از چنگ اختطافچی آزاد بکنن. در این حال ما برای کاهش جرایم و تقویت همکاری با نهادهای مختلف میثاق‌های امنیتی را امضا میکنیم. په دې وروستیو کې په خواله رسنیو کې هم د کابل امن نه دی. په عنوان هشتګ چلیږي او په پولیسو د خلکو نیوکې مخ په ډیریدو دي. ملي امنیت وایي ځانګړو سرتیرو یې په یو لړ پیچلو عملیاتو کې هغه لس کسیزه ډله نیولې چې د ولسمشر پر لومړي مرستیال امرالله صالح یې وروستی برید سازمان کړی و. د ملي امنیت په اعلامیه کې راغلي په عملیاتو کې د حقانی شبکې او داعش ګډه هسته له منځه وړې ده. په اعلامیه کې راغلي چې دغې لس کسیزې ډلې په حکومتي چارواکو د بریدونو د تنظیم مسؤلیت درلود. اعلامیه کې د عملیاتو د وخت او ځای په هکله هیڅ نه دي ویل شوي. کرونا له واکسین پرته هغه وبا چې تر اوسه نه د پیدایښت معلومات شته او نه د له منځه تلو نیټه روښانه کیدلی شي. کابل کې بیا د کرونا وایرس د درملنې لپاره په ځانګړي شوي افغان جاپان روغتون کې د ناروغانو شمیره یو ځل بیا ډیره شوې ده. د دغه روغتون مسؤولین وایي د همګړۍ په دغه روغتون کې پر کرونا وایرس اخته شپږ 50 کسان بستر دي چې د 14 ناروغانو وضعیت نازک دی. د عامې روغتیا وزارت مسؤولین وایي په تیرو 24 ساعتونو کې په ټول هیواد کې د کرونا وایرس 10 مثبتې پیښې بیا ثبت شوي دي. په افغانستان کې د هوا له سړېدو سره د کرونا ویروس د دویمې څپې ویره زیاته شوې ده. په کابل کې د کرونا ویروس د درملنې لپاره په ځانګړي شوي افغان جاپان روغتون کې شپږ 50 ناروغان بستر دي چې د ځینو روغتیایي حالت یې نازک ښودل شوی دی. د افغان جاپان روغتون رئیس وایي چې د تېرې اونۍ په پرتله په دغه روغتون کې د ناروغانو شمیر ډېر شوی. ورځ په ورځ موږ تقریبا 40-50 ټسټه کوو چې د هغو له جملې څخه 12-13 حتی 15 پورې اوس مثبت راځي چې موږ پرون 12 مثبت وو، نن زموږ 13 کسه مثبت دي. د جمعې په ورځ په هرات ولایت کې په 24 ساعتونو کې په کرونا ویروس 9-50 کسان اخته پېژندل شوي وو. کرونا مثلا فعلا دامنگیر ما و شما شده، باید خانواده ها مثلا از اطفال خود با خبر باشند. باید خلق داشت که چه خما بین فاصله سر را ولی دیر دغه سر را ونه که نجده کرد لیر سر را وسیر.
د عام روغتیا وزارت معلوماتو له مخې په تیرو 44 ساعتونو کې د کورونا ویروس 113 مشکوکې بیلګې معاینه کړي چې په کابل او کندهار ولایت کې لس کسان په دغه ناروغۍ اخته پیژندل شوي دي. د رسمي شمیرو له مخې په ټول افغانستان کې په کورونا ویروس د اخته کسانو شمیره 9200 ته رسیدلې ده. ملي دفاع وزارت قلي اردوګانو ته سلګونه تازه‌دم سرتیری لیږي. کابل کې د پوځي تعلیمي مرکز 1200 سرتیری فارغ شول چې د چارواکو په وینا د جمهوریت او ملي حاکمیت د دفاع لپاره به ټولو قلي اردوګانو ته واستول شي. د کابل په پوځي تعلیمي مرکز کې له دریو میاشتو زده کړو وروسته 1200 سرتیری فارغ او د جګړې لیګو ته استول کیږي. طالبان ته پیغام داره چې راشي او د سولې وکړي او ډېله وینه توی شوله بس لوړې را پردي غلامي پرېږدي. دا سرتیری په داسې حال کې د جګړې ډګر ته ستنېږي چې په ګڼو ولایتونو کې د طالبانو بریدونو زور اخیستی دی. مسؤلین وایي چې دا سرتیری به د جمهوریت او ملي حاکمیت د دفاع سنګرونه پیاوړي کړي. حاضر به دفاع از نظام جمهوری اسلامی افغانستان و وجب وجب این سرزمین هستند. دومشی که این سفارایی و پیوستن لرزه به اندام دشمنای افغانستان می اندازه. د جګړې ډګر ته ستنېدونکي سرتیری وایي چې له طالبانو سره جګړې ته تیار دي، خو وایي چې لا هم دوی سولې او جګړې پای ته رسولو ته ژمن دي. سوله وکړي دغه د افغانانو د مظلوم ولس دغه وینه د نوره نه تویي راده شي. او که سوله ونه کړي نو دا هم خدای ته ګناهګار دی او زموږ دولت ته ټول غیر قانوني دی، باید تسلیم شي. د افغانستان د خونړۍ جګړې د پای ته رسولو لپاره له یوې خوا په قطر کې مذاکرات روان دي او له بلې خوا امریکا هڅه کوي چې د جګړې په اور اوبه توی کړي، خو تر دې دمه جګړه په شدت روانه ده او هره ورځ لسګونه کسانو ته پکې مرګ ژوبله اوړي. الکساندر روسا اروپا کې د کرونا وایرس تازه څپه ځینو هېوادونو کې زرګونه تازه پېښې تبدیل. راولاز دا هم څولان بهرنی خبرونه. روسیا وایي چې آذربایجان او ارمنستان په نګرونو قرباغ سیمه کې پر اوربن موافقه وکړه. دا اعلان وروسته تر دې وشو چې په مسکو کې د روسیې او ارمنستان او آذربایجان د بهرنیو چارو وزیرانو 12 ساعته خبرې وکړې. د روسیې د بهرنیو چارو وزیر سرګی لاوروف وایي د روسیې د ولسمشر ولادمیر پوتین له غوښتنې سره سم د هغې موافقت نامې په اساس چې د ولسمشر پوتین د آذربایجان د ولسمشر علیوف او د ارمنستان د صدراعظم پاشینان سلا پرې شوې ده. ټولو لوری دا ومنله چې دا ګامونه به اخلي. د اکتوبر د 10 نیټې د غرمې له 12 بجو د اوربن اعلان د بشري اهدافو لپاره د جګړې د زندانیانو او د هغو نورو کسانو تبادله ده چې نیول شوي دي. همداراز د جسدونو د انتقال لپاره زمینه برابرول د سره صلیب په همکارۍ. د راپورونو له مخې د تیرې دوه اونیو په ترڅ کې د ناګورونو قرباغ په سیمه کې د جګړې پر مهال لږ تر لږه 300 تنه وژل شوي دي. د آذربایجان ولسمشر الهام علی خبرداری ورکوي چې د ناګورونو قرباغ د لانجې د حل لپاره ارمنستان ته روستۍ چانس ورکوي، کنه د دې هیواد به که په سوله وي که په جګړه دا بیلتون پاله سیمه به بیرته خپلوي. الهام علیوف په عین حال کې له نورو هیوادونو غوښتي چې ځانونه د ناګورونو قرباغ په لانجه کې نښکیلوي. په اروپا کې په تیرو 44 ساعتونو کې د کورونا وایرس تر 300 ډیر نوي پیښې ثبت شوې دي چې دا د کورونا وایرس له پیل راهیسې په اروپا کې د کووید 19 ناروغۍ تر ټولو ورځنی ثبت شوې شمیره ده. ځینې هیوادونو ویره ښودلې چې ښایي د کورونا نوې څپه لا ډیر خلک په کووید 19 ناروغۍ اخته شي. اسپانیا د 15 ورځو لپاره بیړنۍ حالت اعلان کړی. د اسپانیا یوې محکمې له یوې اونۍ راهیسې تر یوه حده د ښار د بندېدو پریکړه وکړه. د بیړني وضعیت د قانون له مخې په پام کې ده چې د مادرید سربیره نور سنګلورو ښارونو کې هم بندیزونه ولګول شي. فرانسه کې هم کرونا وایرس وضعیت ترینګلی کړی دی چې په تیرو 44 ګړیو کې 20000 نوې پیښې ثبت شوې دي. فرانسوي چارواکو په لیون، لیل، گرونوبل او وسان اتیان ښارونو کې بندیزونه لګولي.
در راتلونکو څو شیبو. د اوسپنې ویلې کولو څلوېښت فابریکې تړل شوي. د خبرونو دوام آریانانیوز کې ګورئ. په هیواد کې د اوسپنې د ویلې کولو کاروبار په داسې حال کې دوام پیدا کوي چې د 500 نه ډېرې فابریکې په دغه هیواد کې د عمو موادو نه اوسپنه تولیدوي. د اوسپنې د ویلې کولو د فابریکو ټولنې مسؤلین وایي دولت نه دی توانېدلی په کور دننه د اوسپنې صنعت ستونزې هوارې کړي. په اړه یې جزئیات اسلام حجاب په دې رپورټ کې وګورئ. د افغانستان د اوسپنې د تولید سرتاسري ټولنې غړي وایي چې د اومه توکو د کمښت له امله نږدې څلوېښت فابریکې تړل شوي او لس یې فعالیت لري. د دې ټولنې غړي وایي په دغه سکتور کې شاوخوا $400 میلیونه پانګونه شوي، خو د حکومت د نه پاملرنې له امله د سقوط له ګواښ سره مخ ده. دوی زیاتوي چې داغمه اوسپنې نور د فابریکو د فعال ساتلو توان نه لري او حکومت باید فابریکو ته اومه توکي او منظمه برېښنا برابره کړي او بهر نه د اوسپنې قاچاق مخنیوی وکړي. در یه واخر دوباره پس کمبوتی مواد مواجه هست فابریکات زوبوهن ما، هنوز هم به شکل از اشکال داغمجات ما قاچاق میشه. یک بس دوم بس کمبوت برق هنوز هم یک چالش بسیار عمده هست. فعلا به تعداد 10 الی 11 فابریکی ما فعلا فعال هستند و ممکن اگر در قسمت مواد خام بیشتر توجه صورت نگیره یا ما نریم به طرف استخراج معدن، به احتمال قوی که این فابریکات ما ممکن به زودترین فرصت مسدود شد. د صنعت او سوداګرۍ وزارت هم د قاچاق او اومه توکو د کمښت په ستونزه اندېښنه څرګندوي او زیاتوي چې د قاچاق د مخنیوي او د تعرفې د لوړولو په برخه کې دغه وزارت له کورنیو پانګوالو سره همکاري کړې ده. تولید کننده های داخلی ما بتانن نیازمندی های داخلی را به صورت مکمل مرفوع بکنه، ما اوتومات تعرفه ها را در او بخش بالا میبریم که واردات ما کم کم تقلیل پیدا بکنه. این برنامه کلی وزارت صنعت تجارت است. اوس افغانستان ته د منځنۍ آسیا او ایران څخه اوسپنه، سیخ او ګاډر را واردېږي او په کور دننه فابریکې هم نشي کولی چې د بازار غوښتنه پوره کړي. اوس هم د افغانیو پر وړاندې د یو شمېر بهرنیو پیسو بایي. یو امریکایي ډالر شپږ اویا افغانۍ اتیا پوله، یو یورو نه اتیا افغانۍ اویا پوله، اماراتو یو درهم شل افغانۍ اتیا پوله، زر ایرانی تومان دوه افغانۍ پنځه اویا پوله، زر پاکستانۍ کلدارې څلور سوه اویا افغانۍ او زر هندۍ کلدارې یو زر او څلوېښت افغانۍ. په سپورټي خبرونو کې تر لږ ځنډ وروسته کابل کې د باسکټ بال سیالیو کې شپږ لوبډلې په دوو برخو کې لوبیږي. دا هم څو سپورټي خبرونه. پلازمینه کابل په د شپږو لوبډلو ترمنځ د باسکټ بال د غوراوي سیالیو کوربه دی. پنځه اتیا ورزشکارانو په دغو سیالیو کې برخه اخیستې ده چې د ځوانانو او لویانو په کټګوریو کې د دوو ورځو لپاره دوام پیدا کوي. د شپږو لوبډلو ترمنځ دغه سیالۍ په دوو ګروپونو کې روانې دي او په پایله کې به یې لس غوره څیرې د افغانستان د باسکټبال ملي لوبډلې ته جذب شي. د افغانستان د ښځینه فوټبال د غوره لیګ سیالیو په هغو پړاوونو کې چې د دغو سیالیو پر دوام بیا هم روانې دي، د 1-0 په مقابل کې د بلخ استازو بریا ترلاسه کړه. په دغو لوبه کې د غور لوبډلې نجونې وتوانېدې د بلخ پر وړاندې د لوبې ډګر ته ووځي او بلخ ته ماتې ورکړي. البته په بښنې په دې لوبه کې غور بریا او بلخ ماتې ترلاسه کړې ده. یوازنی ګول چې د غوري لوبډلې لپاره ترسره شو ریحاني وه چې خپل لوبډله یې د همدغه طلایي ګول پر مټ بریا ته ورسوله او په دې توګه به غور په نیمه وروستي پړاو کې ولوبیږي. د دې سیالیو پر دوام به سبا د هرات او د جوزجان جونې د یو بل پر وړاندې د لوبې ډګر ته وځي.
د غازی امان الله خان د کرکټ جام تر عنوان لاندې هغه سیاری چې په کندهار کې پیل شوی دی په لومړۍ لوبه کې د بند امیر لوبډلې د شپږو وکټو په توپیر بست لوبډله ماته کړه. په دې سیالیو کې چې د غازی امان الله خان په نوم پیل شوی دی پنځو زونونو په کچا د لسو ورځو لپاره دغه سیالۍ دوام پیدا کوي. په دویمه لوبه کې به سبا د سپین غر او مس عینک لوبډلې د یو بل پر وړاندې د لوبې ډګر ته وځي. او پلازمینه کابل کې د کیون کیک باکسنګ لوبې هم پیل شوې. په دغو سیالیو کې شلو ولایتونو د ورزشکارانو برخه اخیستې ده چې په پایله کې به ملي لوبډلې ته غوره څیرې وبلل شي. د دغې برخې چارواکي وایي چې دغه ډول سیالۍ دوی په فصلي ډول ترسره کوي، خو تیر کې د کرونا وایرس د اوج له امله دا سیالۍ ځنډېدلې وې. اوس هم د هوا د حالاتو اټکل. ساعت خبرونو پایله یادم باسه د سولې پروګرام تر لږ ځنډ وروسته پایله اوس تاسو ملتیا غواړم.